استاذ، دا یوازې د سولې سره مخالفت یا موافقت خبره ده، یوازې د ملکی خلکو د ژوند په وړاندې د بې اعتنايي خبره ده کنه؟ نور قسم کې دخیل دي، مثلا څو ورځې مخکې همدغه د تاشکند په کانفرانس کې د روسیې او د امریکا ترمنځ چې کومې ناندرې رامنځته شوې، ته په داعش ملاتړ کې وو، هغې ویلي چې روسیه طالبانو سره مرسته کوي، اوس په طالبانو باندې دغه رقم برید، آیا د دغه رقابت دغه لوبې یوه برخه خو نه ده؟ طالب ته که روسیې ته نږدې کېږي نو دغه رقم ګزاره هم در باندې کېدای شي، ملکي خلک مري که نه مري، هڅه کېږي. په مجموع کې د افغانستان دا روانه کشله او ربړه د سوري منطقي انجام خواته دوی روانوي. که چیرې موږ وګورو چې د امریکا نه موږ مجبور یو چې د حکومت په توګه که بمبار امریکي کړی، حکومت سترګې پټې کړي چې توجیه ورته وکړي، پرتوګ ورته وګنډي، نو دا باید فکر وکړو چې موږ د دې ولس د سرپوخ په توګه، حکومت د ولس سرپوخ دی. که دا وسله وال مخالف د مخالفت هغه روحیه باندې د حکومت سره جنګیږي، خو د واک په ګدۍ حکومت والا ناست دي، دا د پلار حیثیت لري او هغه د یو ورور د دې کور د غټ کور یوه برخه. څوک چې د پلاروالۍ خولۍ په سر ږدي هغه نه د پلاروالۍ انتظار کېږي. که ده ویلی وی چې نیم حکومت هغه سره دی او نیم حکومت ما سره، موږ به ویل چې دوه ورونه جنګېږي، خو دی وایي د افغانستان د حاکمیت دعوه ما سره ده او طالب د پردیو په اشاره باندې جګړه کوي، نو هغه د حکومت د یو برخې لکه د ورور او دی د پلار په حیثیت په ګدۍ ناست، نو آیا د هغه د کړنو مطابق دی هماغسې بالمثل جواب ورکړي؟ خو د جګړې د ډېرو قوانینو په دې نه غږېږو چې ښې کړي که بد کړي دي، داسې څه شوي دا ښه شوي که بد شوي دي، ولې شوي دي دا په دې باندې، یعنی دا فقط بې اعتنايي د خلکو ملکي خلکو د ژوند په مقابل کې ده، د سولې په وړاندې بې اعتنايي ده، او که نه په یو ترتیب باندې دغه رقابت چې د روسیې او د امریکا ترمنځ دی، دغه ناندرۍ وشللې او روسیې ویل چې ته د داعش ملاتړ کوي او امریکا ویل چې طالب ته روسیه وسلې ورکوي، او د هغې نه وروسته دغه رقم پېښې رامنځته کېدل، د دې لوبې برخه ده. که یعنی ما چې دا مقدمه کې خو د په همدې خاطر باندې چې باید د پلار په توګه تصرف وکړي، او څوک چې ستا په خلاف باندې مثلا د جګړې لپاره تابع نیولې ده، هغه که هر موقف اختیاري، دا ضرور نه ده چې ته هماغسې موقف اختیار کړي، او که ته بیا د دې سره چې خپل دا حیثیت پېژنې، ته د پلاروالۍ خولۍ دې په سر ده او د کور د مشر په څوکۍ باندې ناست یې، د افغانستان د خلکو د کور د مشر په څوکۍ باندې ناست یې، نو بیا داسې کړنې خو معنا دا ده چې دا د نورو اشاره ده، دا د نورو پروژې دي، او شاید حکومت تر دې بریده مجبور وي چې د سوري تجربه تکرار کړي، یا کېدای شي امریکا غواړي چې د روسیې د زیاته د جګړې د داخلولو لپاره یو تابع ونیسي، ځکه چې کله ته د داسې بمباریو د لارې نه چې وچ او لانده ټول پکې سوځولی کېږي، یا خو دا معنا دا ده چې اصلا د طالب ای ګروپ هغوی دي، او په دې حکومت کې د حکومت د ګیرې لاندې د طالب بی ګروپ ناست دی، او په لوی لاس د طالبانو لپاره خواخوږي زیاتوي، ظاهرا خو همدا معلومیږي، او یا دا چې د امریکې دا پروژه ده چې دلته دا جګړه نوره پراخ بنسټه شي، او هغه سیناریو چې اوس تقریبا د داعش په نوم باندې یو منطقي تجاوب یې رامنځته کړی دی، هغه اوس غواړي چې د عمل ډګر ته راوباسي چې روسیه څه کولی شي، زما یعنې هغه چې پرشیږي راته زما مخ ته راځي که نه راځي، نو آیا دا جګړه په دې توګه باندې پر مخ بلول، موږ په خپل کور باندې ماتم جوړ کړو، موږ په خپل کور باندې معاشر جوړ کړو، نو که هر څه مجبوریت وي د امریکې له خوا نه، او یا دا چې زموږ په نظام کې داسې خلک اوسي چې هغه په د بی ګروپ په توګه باندې خلکو لپاره کار کوي، نو موږ خو د دې نظام چې کوم هغه د هغه ښکاره کومه خبره کوو، هغه دا ده چې دغه وسله وال مخالفین د خلکو وژل کوي، د وسله وال مخالفین د افغانستان د خلکو نظام د منځه وړي، خو چې حکومت په خپله د نظام لپاره
مخالفین زیاتی نو معنا دا چې دا حکومت په خپل اصلا د افغانستان د خلکو ترجمانی نه کوي د افغانستان د خلکو لپاره امنیت نه غواړي د افغانستان د خلکو لپاره د جګړې تسلسل او د جګړې غوړېدا او پراخېدا غواړي نو بیا خو دا حکومت چې د کومو جریانونو ترمنځ وېشل شوی موږ د هغوی نه پوښتنه کوو چې راشي به منطقي جواب وګی دی ملت ته دا ملت څنګه چې امې طالب ګروګان نیسي او امې تاسو ګروګان نیسي چې په مدرسه بمبار کیږي په مسجد بمبار کیږي طالب برته په سارایي کې بمبار کوي انتحار کوي نو آخر مونږ چیرته لاړ شو که دا منطقي چې د یوې سپکې لپاره پوستین وژل وي او هغه هم دا منطق کاروي چې دلته پولیس او ملي اردو والا ناست دی او هغه ولس وژني نو د دې ولس آخر څه ګناه ده چې همې حکومت وژني همې امریکا وژني او همې طالب وژني طالب راځي د کابل ښار منځ کې ځان ته انتحار ورکوي په دې نامه چې دلته پولیس یا بل څوکتېږي یا په سلهاو بېګناه خلک ملکي خلک هم پکې وژل کېږي او امریکا نه پوهېږم دا بمبار د امریکا کړی دی که حکومت کړی دی خو دیم په دې خاطر چې په دې سلهاو کسانو کې لاس یا شل تنه طالبان ولاړ دي نو د دې عمل له مخې د طالب او د حکومت په دغه برخورد روش کې نو بیا فرق څه دی ما خو مخکې وویلی چې طالب خو د جګړې او طرف دی دې کې شک نشته خو د پلاروالۍ په څوکۍ ته ناست دی یعنی د حکومت واګه چې په طالب ته خو تروریست ور سره جنگ کوي کنه یا هغه د جګړې په خاطر چې د قوانین نه مراعاتې دغه او هغه ځان دې پابند نه خیزه کړه د ترپ او د خراب جګړه چې څوک کوي دا غي یو قسم مختزيات دي او هغه څوک چې د خلکو د اربانون نه دی پاکي د افغانستان د خلکو د حاکمیت ادعا کوي نو به هغه ولس ولې تګرمي چې ولې طالب دي ځت راغله دا خو ستاسو مسولیت دی چې طالب دا غي سیمه وباسي کړه دا کندوز د افغانستان د نقشې د افغانستان د قلمرو یو برخه ده کنه د برخه چې ته زی او الته خلک شي ناسی طالبان وي پکې ناسی داخل بمبارو نو دا غي خلکو ګناه ده چې دې سیمه وځي نو د نو وسی دا طالب خو ته باید سیمه نو شړې کړه چې تی شړلې نشي او ته ولس په دې باندې خلکو ته ورکې او ته ولس په مبارۍ نو طالب چې کوم کړه نه کوي چې ولس وژني نو ته خدای غینه سوچ اند زوید شو کړه ته خو د جګړې پر اختیا غوړېدا غوړې ته خو د افغانستان په خلکو باندې یو ماتم را منځ کول غوړې ته خو د جګړې ته داسې یو تسلسل ورکې چې هم قومي رنگ ورکې هم ژبني رنگ ورکې ځکه دغه خو ډیر مسائل نور هم سکی بالکل دا ټول مسائل په کې مطرح دي هورمن صاحب حکومت دریز خو دلته مثلا د بهرنی چارو د وزارت مین حکمت کرزی هغه په کار ټکو باندې تطبیق کړی دا خبره دغه حمله تطبیق کړی دا دلته د ملکی خلکو وژنه تطبیق کړی پاکستان کې د افغانستان سفیر چې دی هغه په کار دا خبره تطبیق کړی دا رئیس جمهور ویل دی چې یو هیئت ټاکلی دی چې دلته تحقیقاتو کې لیکن دا یې ویلي دي چې د یو غټ فاجعې نه زموږ اردو خلک وژغورل ځکه دلته طالبان راټول شوي وو او تحرکات یې درلودل او پلان یې جوړوه او دغه دی موږ یې مخه ونیوله دا اوس چې څه رقم وخت دی عصر دی د ټکنالوژۍ د اطلاعاتو د کمیونیکیشن د وسایلو فیسبوک دی ټلیفون دی انټرنیټ دی رسنۍ دي د ټولو شیانو کې اوس خو دا خبرې نه پټېږي چې رښتیا هلته طالبان راغونډ شوي وو تحرکات یې درلودل حمله کول او که دغه مراسم وو نو دغه رقم دفاع د وزارت دفاع دا کوم موقف چې دی وزارت دفاع موقف دا دی چې هلته ملکي کسان نه وو او طالبان وو او تحرکات یې درلودل او موږ ویشتل دغه رقم دفاع د نظام سره دوستي ده او که دښمني ده زه فکر کوم مغه مخکې دغه یو بس دی هغه څه دی دغه د طالبانو سره د خلکو یعنی په خلکو کې د طالبانو د ملاتړ احساس مسله چې مخکې یاده شوله زه فکر کوم دا په دوه ډوله باندې مطرح کېدلی سي یو دا ده چې د دې بحث یو معنا داره چې طالب مظلوم ښایي تاسې او د خلکو خواخو کې د طالبانو په نسبت باندې تاسې زیاتوي هلته مړې پرته دي او بل دا ده چې د حکومتي یا د دولتي ځواکونو د عملیاتو په نتیجه کې عام خلک شهیدان کیږي یا زخمیان کیږي یا بېکوره کیږي هغوی د دې لپاره چې د حکومت سره مخالفت کړي طالب ننګه کوي زه فکر کوم دا دې کې خو دا خبره صحیح ده تر ډېر حده پورې خو بلعکس بیا دلته یو بیلانس موجود دی کله چې د جمهوریت روغتون په مخ کې چاودنه کېدل هلته خو بیا د خلکو ذهنه د طالب په خلاف کېده متاسفانه دواړو خواوو نه خلک وژل کیږي د خلکو ذهنیت هم دغه دی چې دا ته وایي طالب مې وژني او امریکا یې خلکو ذهنیت څه دی ګورئ دلته زه خپل دې سره موافق نه یم چې مثلا د خلکو ذهنیت دی په یوه عملي سره د طالب خواسي
او په بل عمل سره د حکومت په خواسي د خلکو لپاره دا خبره مهمه ده. خلک وزل کیږي او بی ګناه وزل کیږي، طالب هم وزنی، داعش هم وزنی، حکومت هم وزنی، بهرانیان امریکایان هم وزنی، د هر څوک چې وزنی دا غلطه ده، دا جنایت دی او هیڅوک باید دیو افغان وینه توی نکړي. راځو دې ته ستاسو پوښتنې ته. ګوره، یو بې انصافي څه کیږي متاسفانه هغه دا دی چې بس له کومې زاویې نه موږ کوو، ولې موږ دلته ناست یو؟ زموږ مطلب دلته څه شی دی؟ اوس د خپلو خلکو ته څه پلان لرو؟ آیا زموږ د نن شپې بحث په دغه بحث باندې به د کندوز کې کوم کسان شهیدان شوي دي، د عام خلک او ملکي خلک، دا به بېرته راځوندي سي نه؟ مهمه خبره دا ده چې موږ څنګه په راتلونکي کې داسې پېښو تکرار مخه نیولی شو، حکومت څنګه کولی شو متوجه کړو. اوله د پالیسۍ مسله ده، ښه د سولې بحث یو بحث دی. دوی وایي چې تر څو پورې تاسو وسله والو مخالفینو باندې نظامي فشار رانه ولئ، دوی سولې ته نه حاضرېږي. دا یو پالیسۍ د جنګ په برخه کې، ښه په دې باندې به د جنګ د برخې کارپوهان بحث پرې وکړي. بله برخه چې ده هغه د اوسنینیت مسله ده، هغه دا مسله چې ته غواړې خپل هېواد سره مسؤلانه چلند وکړې. ته لکه څنګه چې استاد ویلې، د افغانستان د جمهور رئیس په حیث باندې غواړې چې د یو مشر په حیث باندې ځان را مطرح کړې، همراسې خپل خلکو سره خپل چلند تعریف کړې. مثلا کندوز څه رقم ولایت دی؟ کندوز دوه ځلې سقوط وکړې د وسله والو مخالفینو په لاس باندې. کندوز هغه ولایت دی چې د طالبانو د سقوط نه وروسته، البته په هغه وخت کې په 2001 کال کې، څومره کسان په کندوز کې کورنۍ بې ځایه شوي خلک موږ لرو. کندوز داسې ولایت دی چې د افغانستان د پخواني د مخکني حکومت او د همدغه اوسني حکومت برحاله والیانو هلته خلک له خپلو کورو شړلي دي، ځمکې نیولي دي، هلته بیخي یو قسم خلک په قومي لحاظ تصفیې ته مجبور شوي دي. حتی په څنګ ولایت په تخار کې همدغسې چلند سوی ده، په بلخ کې همدغسې چلند سوی ده. او دا مسله ډېره واضح ده. مخکې د افغانستان د ډېرو معتبرو رسنیو د نهادونو په راپورونو کې دا خبره راغلې ده چې په شمال کې یو ډول قومي چلند سوی ده د ځینو خلکو سره. ښه، هغه خلک زما هدف هم دغه ده چې کله تاسو راځئ په جنگ باندې بحث کوئ، د جنگ په عواملو خبره وکړئ. د جنگ عامل څه دی؟ اوس زموږ علما هر وخت اوس خیری نسبت پخوا ته علما ښه دي موقف نیسي، اما متاسفانه باید ووایو چې اوس دې وضعیت ته موږ رسېدلي یو. دا خبره ډېره ثابته ده چې دا جنگ هېڅ کومه شرعي دیني توجیه نه لري او نه څوک دین لپاره کوي، فقط د قدرت لپاره کوي. سیاسي جنگ دی، د کوم شک نشته. سیاسي جنگ دی بالکل. اوس په کار څه دی؟ اوس په کار څه دی؟ زموږ دولت د جنگ عوامل باندې موږ فکر باید وکړي. مثلا ښه، ولې یو څوک طالب کیږي؟ ښه، وګورئ دا کار تاسو مخکې د نیت خبره وکړه. درسته ده، دا خو د نیت تاسو د نیت خبره وکړله. کله چې زموږ ملي اردو دفاع وزارت دغه رقم دریز نیسي چې هغه خو نن سبا کله پټې دی چې دا وضعیت هلته دغه رقم دریز نیسي چې خلک یې نه مني، نو دلته نیت اوس نو څنګه تعریفېږي؟ او مجموعا که تاسو مخکې د نظام په ضد چې باید دغه دریز د دفاع وزارت دا د نظام په ګټه دی که د نظام په ضرر دی؟ یو شی چې غواړم صرف د یوه د رسنیو د یو اورېدونکي په حیث باندې ووایم، البته دلته متاسفانه او بیا هم متاسفانه چې د دفاع وزارت وایاند چې نه پوهېږم استفا یې وکړه که شته وزیري صاحب لاړه او رادمنش ته دولت وزیري او رادمنش صاحب دغه دواړه شخصیتونه چې دي د افغانستان د اردو یا د دفاع وزارت کارکوونکي دوی په خپلو خبرو کې دائم مبالغه کوي او دائم ځینې د حقایقو کتمان کوي په دې هیله چې د افغانستان حکومت ته متوجه شي. ځکه دغسې غیر مسلانه څرګندونې کېدی چې د حکومت په کریر او په حیثیت باندې بد اغېزه وکړي. اوس بس ده د نیت خبره. مثلا ښه، دولت باید دا ډېرې واضح پرېکړه وکړي او ټولو امنیتي ځواکونو ته ووایي چې مثلا که تاسو په یو ځای کې کولی شئ 15 یا 10 نفره وسله وال مخالفین ووژنئ، که چېرې په دې عملیاتو کې مثلا 2-3-10-15 افغانان د هغه ملکي خلک دي، عام خلک دي، بیګناه خلک دي، ضرر رسیږي، تاسو دغه کار مه کوئ. درست. بل مثلا دوی وایي چې زموږ وخت محدود دی، مهربانۍ تاسو ته خبره خلاصه کړئ. یو شی بل مې غوښتل هغه وکړم. بله موضوع چې په دې پېښه کې ډېره واضح ده، وسله وال مخالفین هم ګوره راځي مثلا د دستاربندۍ په مراسمو کې، د مراسمو نه سیاسي یا نظامي استفاده کوي،
نو پکار دار است دویم با کارونه کی او خلق باید پرغسه غوندو کی پرغسه مراسمو کی چلته د افغانستان دولت واستواز مخالفین رازی هلته نظامی استفاده کوي د غستیجن د دولت په ځای استفاده کوي خلک هم باید پکې برخه وانخلي هم یو شی دی چې خلک حکومت دوم د مخالفین غمل دی خلک غمل دی ممکن په هغه سیمه کې کله خلک برخه نه واخیسته دا کار کوي نو انکار نه شو کوله ممکن د واستواز مخالفین د ګواکستر مخامص بالکل مننه بان صاحب پرون په دغه موضوع بحث درلود دلته هم یو قومي مشر هوتک صاحب وو هم یو د قندوز یو وکیل انجینر صاحب کمال صاحب هغه ویل په قندوز کې د سولې یو کوشش روان وو د والی په مشرۍ باندې یو جرګه جوړه شوې وه طالبانو سره هم خبره کړې وه او طالبان هم دا منلې وه چې موږ سره خبرې کوو چې قندوز کې د سولې په اړه خبرې وکړي لیکن مخکې دې چې دا خبرې نتیجې ته ورسیږي دا جریان خو تبنډو ټولو ته معلوم و زموږ ځواکون ځکه والي چې په جریان کې نو بیا خو پټ کې جریان نه دی دغه نه وروسته دغه رقم یو حمله وشله ښکاره خبره ده چې دې حملې نه وروسته بیا نو د سولې توقع کول څنګه کار دی څه فکر کوئ دا سهوی دي اشتباهات دي او که نه قصدي توګه د سولې مخنیوی دی واقعیت خبر داده چې د سولې پروګرام چې هغه عادلانه سوله ده حکومت قطعی دا پروګرام نه لري د اعمالو نه ثابتیږي چې دوی د سولې سیاسي نیت هم نه لري او د سولې اساسي یا عادلانه سولې لپاره کوم برنامه هم نه لري کوم شیان چې جوړ کړي دا ټول شکلیات دي اما نتیجه در طول معلومه ده که طالب جنگی، که دوی جنگی، که دوی وجنی، که آقوی وجنی در طول قربانی در ملت ده او در خبر زده تاییدومه چه نن ملت در افغانستان قربا گروگانی ولی شوه ام اراده گروگانی ولی شوه ده ام اغا مرگ و جوان گروگانی ولی شوه ده نوعی چه ده خدا تعالی و محبت ده چې هر مخلوط خپل ورکړي خاصتا انسان ته یا مسلمان چې همګر دی د څه د وژنی چې ولکه څوک د دغه وری هم د څه وژنی چرګان هم د څه وژنی په همه حال د یو نفر وینه تویول د دې هیڅوک جواب نشي ویلی و هر توجیه کې هغه توجیه غلطه ده چې تا وسله درلوده تا ټوپک درلوده خو په کابل کې بعد کرکټ پرواز باندې تصویر دې څال جوړ شو نو دا ټول اوس مخالفین شو دا ټول باید موږ په بمبارد کو دا ټول وژنو چې دا تحرکات نظامی دي هغه سیمه د مخالفین نه وکی دي کوم سیمه د مخالفین وي او مخالف سیمه کومه سیمه ده آیا هغه د پاکستان پورې اړه لري د ایران پورې اړه لري د روس د چین د کومې پورې اړه لري که د دغه وطن ځمکه وي بیا د دغه وطن کور دی بیا مشترک کور دی نو زه خپل کور خپله وران کړم دا څه توجیه لري زه په هغه باندې بمباري وکړم هېڅ توجیه نه لري اجازه راکړه د دې مخنیوی څنګه کېدی که حکومت یې که چیرې حکومت یې حکومت خپل تاسیسات لري پولیس لري څارنوال لري محکمه لري چې کشف پولیس کوي اقامه دعوا به څارنوال کوي حکم به بی قضا کوي دا خو معنا نه لري چې ټوپک اوس خو د افغانستان ټول ولس سره ټوپک شته دی دا ټول استاسې وژني استاسې په هره غونډه کې چې تاسې وویني وسله وال پکې شته دی یا مخالف یا موافق دا ټول سره کښېني یا قمندان محلي قمندانان دي هر څوک چې دي ولې موږ د دې حقایقو نه انکار وکړو دین انکار نو تاسو چې هر غونډه کې وسله وال دي نه بیا په نامه د تحرکات باندې په ضد دولت باندې توجیه کوي معنا دا چې مخکې ما وویل نه د څو کښېني نه د څو غونډه کوي اساسي قانون دغه نور بیخي بېغه تړل شوی دی دا واخلي بیخي وسوځي چې خلاص شي ملت هم په دې پوه شي چې نور نه اساسي قانون شته نه دلته د اتباعو حقوق شته نه دلته د ژوند خبر شته شته پنځوس فیصد نه زیاته خاوره مخالفینو لاس کې نو او هلته مخالفین حاکم دي او ټوپک هم ورسره شته او په هر ځای کې دی ګرځیم نو دا پنځوس فیصده یا څلوېښت فیصده یا دېرش فیصده دا ټوله خبره باید بمبار شي په دې دلیل که دغسې سیاست وي نو معنا دا چې دا ټوله خاوره باید بمبار شي او دا ټوله باید په ایره باندې بدله شي او د دې عواقب ډېر بد دي خاصتا چې د
رقیب ملکونو ته زمینه مساعدیږي د ملکی رقیب ملکونو ته سینې چې نظامی تحرکات لري بیا د دوی استفاده د دې خاور نه د دې ولس نه یو نتیجه لري چې دا ولس تباه کیږي دا ولس بدبخت کیږي دا ولس په ویره باندې بدلیږي اواز چې استاد ویل خدای نه خواسته خدای نه خواسته پایله به د سوریې نه بیا ډیره بدی یو خبر آخر کې کوم چې ګوریز د مسؤلیت نه ده قانوني خبره نه ده شرعي خبره نه ده اول نفر د ټولو جنایتو او د ټولو دغو مسؤول دی دا د حقوقي لحاظه مسؤلیت دی پښتنه وکړي که پښتنه نه کوي نو مسؤول دی نه نه پښتنه یو پښتنه ده یو دا ده چې ځوابدهي ده د بلاخره په غیر قانوني شکل هم راغلی دی او اوس هم غیر قانوني دی دی هم پوهېږي موږ هم ټول پوهېږو خو که بیا هم دی ځان ته دا توجیه خپله پیدا کوي چې زه اساسي قانون ته دغه کوم نو نهه شپېتمې مادې ته چې لاړ شي دا جنایت بشري تعریف خو همدغه شی دی دا جنایت بشري دی که نه دی نو جنایت بشري حکم شی دی محاکمه ده که نه ده دا خو واضح خبره ده نو دا محاکمه خو بیا د ولس حق دی ولس دا حق لري چې اواز جګ چې ولې د څه دپاره نو ته دا مخکې تاسې ویلی چې 50% دا حداقل 50 یې وایه دا 50% چې ته اوس ورانې او د خپل بقا دپاره نو ته بیا د دې ځواب بېرته ولس ته څوک ورکړي آیا یو پردی ملکي ورکړي آیا پاکستان د دې ځواب ورکړي پاکستان محکمې ته راکش کوي ایران محکمې ته راکش کوي هند محکمې ته راکش کوي روس راکش کوي چین امریکا کومې راکش کوي چې زور هم ورسېږي دا ټول راکش کوو دا زمونږ ټوله بدبختي د همدې ټولو د مداخلې دا ټول پکې شامل دي بدبختانه لیکن ټول نه زیات مسؤول موږ یې چې دغې مداخلو ته هم زمینه مساعده کړې ده موږ یې چې زمونږ حکومتونه دي چې په ملت د تکیې په ځای په بل چا تکیه کوي تاسو نه ډېره زیاته مننه کور مدان سلامت اوسئ ګران لیدونکو تاسو نه هم مننه تر اوس پورې موږ سره به راتلونکي بحث پورې په خدای سپارو الله مو مل شو